بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من اكسس كي تيبل كويري دا من ديزاين كيديو نن من ديسكاس كو شو اس مثلا زو ما لك ميك تيبل من جوړ کلي وال لري مو كرييت باندې کلیک وکړو بیا بلاړو كويري ديزاين تا پدې کې پرس کړم او چې زما سره دا ميك دا ټیبل والا چې کوم دغه د مارو چت کو دا مې اډ کو دا به دلته چې شي کوم کلوز بیا کوم نو میک ټیبل خوالړي من خپل ډیټیل باندې و شیرا موږ ما ټیبل څنګه جوړو اوس موږ و شیرا اپن ټیبل لکه میک ټیبل کې کوستا سو خیل موږ دا سر کو کاپی بای سټوډنټ سرچ بای آی ډی سرچ بای دا مختلف قسم کې لکه دا دا چې موږ کو د سټوډنټ لپاره رمضان لا ټیبل جوړ کو د کورل را لپاره رمضان لا ټیبل جوړ کا غز موږ سره میک ټیبل اوس موږ و شیرا اپن بچا کار کوي د اپن خصوصیت زموږ سره دا دي چې څنګه موږ په اپن باندې کلیک وکړو نو موږ ته په دې لګن کې یو آپشن راشي دلته ما وویل چې را د دې ټیبل نه د اپینډ والا چې کوم آپشن دی دا تې زره روچتول غواړم نو تاسو به لاول په دې لګن باندې ډبل کلیک وکړئ دا ویډیو به ټوټلي روچته کوي دلته به پیسټ کړئ بیا به راشي اپینډ ته په اپینډ هم چې څنګه کلیک وکړو بیا به راشي په دې کې به ټیبل روچت کوي دا به تاسو څه شی کوي اوکې کوي نو چې څنګه تاسو اوکې کو بیا به راشي دا به تاسو څه شی کوي رن به کوي چې کله عمران کو نو تاسو وایي چې یو آر اباؤٹ ٹو اپینډ 13 روز دا به اوکے کی تاسو نو چې څنګه تاسو اوس اوکے کو ګوره په دې ټیبل باندې زه کلیک کوم ما سره 1 نه 18 پورې سی زیاتې را سنوي خو زما سبا اوس دا 2 ځلا یو قسم لري ریفیټ کیږي دا 1 نه 18 پورې به بیا 18 نو سو به ایکسترا ټیګ بیا 18 پورې کدی باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره دلته به تاسو ته شو شي ګوره دا 1 نه 18 پورې او بیا دا غنرو ستو چې خیالو کیند 1 نه 18 پورې بیا هم زموږ سره 6 شو ریفیټ شو نو دا زمونږ سره چې شي شو دا زمونږ سره هغه د اپن خصوصیات شو چې یاره ته یو چیز جوړول غواړي نه هغه ته څنګه کې خاطر دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره اپډیټ لکه اوس مثلا تا په یو چیز کې په یو دغه کې د څه ولي کړه ته وي چې یاره دا زه اپډیټ کول غواړم چې یاره دا زما سره چې شي شي اپډیټ شي لکه اوس مثلا تا زه ریکارډ ولیکو او ریکارډ ته وي چې یاره هغه زما سره په دې کې یو قسم لا شو کلی شي نو تاسو به څه چالو کوي په اپډیټ باندې به کلیک وکړي او هغه بي بي اچ شي کوي ران به کوي دا و چې کوئری مس هیو ات لیست وان ډیسټینیشن فیلډ نو اوس کو په دې ځای کې تا څه چیز انټر کول غواړي نو اپډیټ کا کو کول نه غواړي نو نیډ څه ضرورت نشته بل دې زموږ سره د ډیلیټ اپشن نو ډیلیټ اپشن زموږ سره دا لري چې راته اوس یو چیز د دې نه ته ډیلیټ کول غواړي لکه سپرس کرې زه هم شیره دا چیز ډیلیټ کوم خالق اوس مثلا موږ د اپډیټ په واره کې دا وکړو لکه په اپډیټ کې به موږ څنګه کوو کنه لکه اوس مثلا دا اول تاسو دلته لاړ شئ دا ټیبل را ده کې دلته اوس لیکلی دی ما د ایکسل یو سپیل چې دی هغه غلط لیکلی به دی 3 نمبر آی ډی 3 نمبر دا پروګرام چې دی هغه ایکسل دی نو په دې کې زه اوس وایم چې دا زه اپډیټ کوم نو په دې ځای کې به ته ورکې په دې کرایټیریا کې 3 او پروګرام نیم کې به ورکې ایکسل ای ایکس سی ایل دا به ورکې نو چې څنګه تا دا ورکو بیا به لاړ شي ډیزاین ته او په ډیزاین کې به دیا بیا په اپډیټ باندې کلیک وکړه آلریډي په اپډیټ باندې کلیک کړه دا به څه شي کې ته رن به کی او دا به اوکے کی نو چې څنګه تا اوکے کو نو دلته ګوره زموږ سره شي د ایکسل کم سپیل غلط لیکل شو هغه دلته څه شي شو ایکسل سپیل ټیک شو نو دې ځګنی کې بل په څوم نمبر باندې بل زمنګ سره دی په 14 نمبر باندې یا په 11 نمبر باندې ام زما سره ایکسل دی زوایم چې یاره د 11 نمبر دا ایکسل چې دی نه دا ز چینج کول وانه دا ایکسل په ځای باندې دلته ته ویل کا فوټو شاف چې په فوټو شاف دې څنګه 11 نمبر باندې نو زمنګ سره ایکسل ودا باران کې دا به اوکے کی اوس دل تراشه په ټیبل کې وستا سره په 11 نمبر باندې چې کوم ایکسل او هغه شي ته کنورټ شو هغه فوټو شاپ ته کنورټ شو نو دا زموږ سره د شي کار شو دا زموږ سره د اپډیټ کار شو چې یاره ته یو چیز اپډیټ کې نه هغه به ته څنګه اپډیټ کې په دې پسې بیا دې زموږ سره خان بیا اوس مثلا زه هم چې یو چیز ډیلیټ کول غواړم نو تاسو به چې کله یو چیز ډیلیټ کول غواړئ نو پرس کړئ زه هم چې زما سره دا زه په سلیکټ ټیبل باندې شوم زه هم شیر زما سره کم دلته کم ټیبل دی او په دې ټیبل کې پرس کړم او چې دا 18 نمبر چې کم رو ده نن دا زه ډیلیټ کول غواړم نو تاسو دلته راشه په دې ځای کې چې ورکې 18 ورکې
او چې 18 کله تاسو ورک وی ډیزاین ته لاړ شئ، په ډیزاین کې بیا دلته لاړ شئ، په ګیډ باندې کلیک وکړئ او بیا دا چې شي کوي ران کوي، بیا دا اوکے کوي. نو څنګه تاسو اوکے کو دلته راشي 18 نمبر چې کوم دغه دی هغه تاسو سره نه بلکې هغه تاسو چې شي کو ډیلیټ هم کو. دغه نه علاوه ته وی چې یاره زه دا ډیلیټ کول په دغه طریقه باندې نه غواړم، او دا زه څه په داسې طریقه باندې ډیلیټ کول غواړم چې زما سره یو قسم لا آپشن راته راکړي، لکه اوس مثلا دې ځګنې کې ما ولیکو چې انټر یور آی ډی پلیز، ریکارډ دې پسې بند کو، F12 پسې کلیک کا چې دا ستاسو سره شي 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 سیو شي. دې ځګنې کې ما وویل چې دا جسټ بار ډیلیټ، او دا تاسو چې شي کوي اوکے کوي. نو چې څنګه تاسو دا اوکے کو زګور زموږ سره به دا اوس شي شي دلته دا دې را سره جوړ شو. دا اوس تاسو دې ځګن نه ختم کوي، لاړ شي دې ډیلیټ باندې کلیک وکړي، اوس سوم نمبر ته ډیلیټ کول غواړي، بارس کړي 17 نمبر ډیلیټ کول غواړي، نو 17 په دې کې ورکړي، انټر یور آی ډی پلیز، نو دا اوکے کوي. ور 17 نمبر چې کومه هغه تاسو سره دلته چې شي شو لا یو قسم لا راو وکړه دې، اوس دا تاسو ډیلیټ کول غواړي، نو تاسو بلار شي چرته دلته وګورئ 17 نمبر زه ډیلیټ کول غواړم، نو تاسو سره 17 نمبر 2 دلته تاسو سره والی، یعنی ها ساری غلطی وشو ده. دا به زه د دې ځګړې نه بیرته ډیلیټ کړم، لاړ به شم دې ټیبل ته، بیا به لاړ شم ساری ټیبل ته به لاړ شم، دا زه د دې ځګړې نه ختمول غواړم، نه سیو کوم دام نه سیو کوم. ها په ټیبل باندې مې کلیک وکړو، بیا لاړم کریئټ ته، ډیزاین ته دې کې مې ټیبل راوچت کو، دا مې چې شکل ایډ کړو، دا مې کلوز کړو، دې ځګنې باندې مې ډبل کلیک وکړو، دا مې دلته راوست. اوس دا زه په دې کې یو څیز ډیلیټ کول غواړم، نو زګوره دا تا ته وایي چې ډیلیټ کرایټیریا ته څه شی ډیلیټ کول غواړي، یعنی کم یو څیز ته ډیلیټ کول غواړي، نو ته به په ډیلیټ کېدو دپاره به ته څه چل وکړي. یو قسم دا چې کله ته یو څیز ډیلیټ کړې خان وسته وی چې را دا زه ډیلیټ کول غواړم، نو فرض کړئ ما په دې ټیبل باندې کریئټ مې کو، ډیزاین ویو ټیبل مې راوچت کو، دا مې اوکے کو، دا مې کلوز کو، په دې باندې مې ډبل کلیک کو، دا مې کتر او کوس کلو، بیا زر عالم او په دې ځګن کې مې ویلي کو چې را زه دا د دې د لارې ډیلیټ کول غواړم چې انټر یور آی ڈی پلیز. ها تاسو سره شي دې ډیلیټ باندې کلیک وکړي، بیا راشي په دې رن باندې کلیک وکړي، اوس ګورئ دلته دا د F12 لزه سیو کول غواړم، دې ځل کې تو شي را ډیلیټ بای آی ڈی، او دا ته چې شي کا اوکے کا، اوس دا دې ځګن نه تاسو ختم کړئ، اوس راشي دې باندې کلیک وکړي. دا تا ته و چې You are about to run a delete query date. You will modify data in your table. Yes. So number delete کول غواړي، پرس کړئ زموږ چې زما سره دویم نمبر آی ډی چې دا غواړي زما سره شي شي ډیلیټ شي، دې باندې کلیک وکړي. دا غواړي چې دا دویم نمبر باندې سره یو دا د آی ډی بل د سره دا دوه تاسو ډیلیټ کول غواړي. Yes. نو زګر سره وڅ چلو شي هغه دوه آی ډی نه بس سره په ټیبل کې چې کمی وي هغه سره شي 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 ډیلیټ شي. ګورل ته خیال وکړي زموږ سره دوه نمبر آی ډی چې شي شولا غاړي دي شولا، اوس کو د دې نه علاوه ته وی چې راځه د دو نمبر نه علاوه بل یو ام په دې کې ډیلیټ کول غواړم، پرس کری زوم چې را 12 نمبر دې ما سره چې شي شي غاړي را سره ډیلیټ شي. یس دا دې ځګن نه کټ کای، اوس په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، 12 نمبر پکې ګورئ، ګوره 12 نمبر په دې کې نشته. نو دا زموږ سره چې شي شو هغه دې ډیلیټ آپشن شو چې را ته یو چیز ډیلیټ کول غواړي، نغه به ته څنګه ډیلیټ کړي. بیرته کوئری ډیزاین ته ټیبل، ټیبل کې ایډ، دا بیا کلوز کړئ، بیا ډبل کلیک، دا ښکته را کوس کړئ، بیا راشي دې ډیزاین ته. نو ګوره اوس موږ څه ویل، سلیکټ میک ټیبل اپینډ اپډیټ ډیلیټ، یعنې دا موږ ښه په ډیټیل باندې ویل. بیا دغه نه علاوه یونین او فاست رو ډیلیټ ډیفینیشن او شو ټیبل انزرټ رو چې شیپ کې ته انزرټ کول غواړي یا کالم ډیلیټ کول غواړي، نو دا چې دی دا یونین دا بیسیکلی کو
اسکیول چا ته یاد دي کدا د کمپیوټر ساينس والا سره ریلیټډ دی، کو تا ته چرته کوډینګ یاد دي نو په دې کې کار کولای شي، کو کوډینګ ته نه یاد نو په دې کې ته کار نشي کولای. نو دا زمونږ سره چې شی شو، دا زمونږ سره هغه د کوئری د ډیزاین کولو هغه 15 طریقې مونږ یو قسم لښو شو وخوستل تاسو چې یاره سلیکټ شو، زمونږ سره میک ټیبل شو، اپرنټ شو، اپډیټ شو، ډیلیټ شو، بل دې زمونږ سره کراس ټیبل کنه. لکه اوس کراس ټیبل تاسو جوړول غواړئ نو تاسو بیا څه چلو کې دا اوس پرس کړئ، زه د دې جګړې نه دا ختم کوم، دا زه سیو کول نه غواړم. تاسو به لاړ شئ کریئټ ته، او په کریئټ کې به بیا تاسو لاړ شئ ویزیټ ته، لکه د دې د لارې زه کول غواړم. کراس ټیب باندې به کلیک وکړئ، بیا به راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو د کوم یو څیز نه کول غواړئ، لکه اوس مثلا زه هم چې د کسٹمر نه کول غواړم، نو دا تاسو چې شی ټیبل نه کول غواړئ د کویری نه، زه هم چې یاره ټیبل دي زما سره، دا تاسو نیکسټ کوي. لکه کسٹمر بای آی ڈی، لکه سلیکټ فیلډ تاسو سلیکټ کولای شئ، زه هم چې یاره دا زما سره چې شی شي دا دی بای آی ڈی شي، دا دې څه شی کو نیکسټ کو، بیا دې ته وشي فیلډ ته کم یو اخلي. لکه اوس مثلا په فیلډ کې ما وویل چې زما سره دې پروګرام شي، په دریم نمبر کې ته وویل چې یاره زما سره د فیلډ نه علاوه بل زما سره فیس په نوم باندې زمونږ سره کو ډیټا چرته موجود دی نشته، را سب کې فیس را سب کې نشته، هغه موږ بل یو ټیبل جوړ کړی و. ښه، دې کې ته دا اکټیو وغیرہ واخله، خیر څه مسله نه کوي. بیا تا ته وایي چې یاره دا ته پاست لاس میکسیمم مینیمم یا زف، یعنی چې کوم یو تاسو اوس ورکول غواړئ هغه تاسو ورکولی شئ، او دا تاسو څه شی کوي نیکسټ کوي، او بیا څه شی کوي فینش کوي. نو ګوره اوس دا تاسو سره څه شی شو په ډیټیل باندې هغه کراس ټیبل تاسو ته جوړ شو، چېرې 1 3 4 5 6 7 12 پورې، او ټوټل چې کوم کسٹمر دی هغه زموږ سره کیک دی 5، او پاکستان او اکټیو پکې موږ ورکړي یو کنه. نو ګوره دا زمونږ سره یو قسم لا کراس ټیبل شو، چې کراس ټیبل به تاسو څنګه جوړوئ. په دې جګړې باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ، ګوره موږ سره کراس ټیبل دلته هم څه شی کېږي، هغه سره یو قسم لا شو کېږي. نو دا زمونږ سره څه شی شو، دا زمونږ سره هغه کراس ټیبل شو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.